نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم حدیث مبارک کی راضی چھے كل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار چھے ہر نبی خبرہ پا دین کی دا بدعت دے ہر نبی خبرہ دین کی بدعت دے او ہر بدعت چے دے دا گمراہی او بیلاری دا او ہر گمراہ چے دے دا پا جہنم دے بدعت چاہتا ہوئی بدعت دیتا ہوئی چے قرآن او د حدیث نه خلاف یو نوې کار وشي په دین کې او هغه د ثواب په نیت باندې وشي نو دا بدعت دی هر نوې کار د قرآن او د حدیث نه ثابت نه دی او هغې نه خلاف یو کار وشي یعنې د هغې نه ای کې نشته یو کار وشي یو نوې کار یو تعریف دا دی دویم تعریف دا دی چې ہر یو نوے کار چے قرآن حدیث دا صحابہ زمانہ دا تابعین زمانہ او دا تبع تابعین زمانہ تابعین اغا چاہتا ویلی شی چاہی صحابہ لدلی وی دا صحابہ دور کے موجود او تبع تابعین اغا چاہتا ویلی شی چاہی بیا دا چکم خلق صحابہ لدلی بیا غی اولی دل او دا غی پا دور کیو دے دور پوری او کار ندے شوے ثابت نه دی قرآن او حدیث نه نو لہذا دیتا بدعت ویلی شي لکه مثال په طور باندې بیا دی کې علما وایي چې یو بدعت سیئه دی یو حسنه دی یو نه دی پکار یو که چوکو نو وي خیر دی خو به هر حال لکه بدعت په څنګه پیژنو چې بدعت چاته وي دا کم یو نوې کار دی لکه مثال یو کس اذان کو اذان نو لا الہ الا اللہ دعوی نو دا لا الہ الا اللہ او محمد رسول اللہ دا پورا یو کلمہ دا کنا نیمہ بیالا دو نیمہ بیالا دا پورا دا لہذا کہ یو کس اذانو کو دے لا الہ الا اللہ پس محمد رسول اللہ موئی نو کدا ذات او دا دی جملے پہ اعتبار سر تو گورے نو دا خلاصہ دا خکارو کو ولی لا الہ الا اللہ پس محمد رسول اللہ ویل پکار دی کر یو دویم دا کتا سو گورے نو قرآن کے مراغلی چی محمد رسول اللہ نو بتا تو دا قرآن کے مراغلی 26 نمبر پارا کی سورت ختمی دو کی رکو کی پہلا نمبر دا آیت ٹکڑا دا محمد الرسول اگر چی فی نفسی ہی ذات پہ اعتبار سر دا ٹھیک کر دے خونا اس پا مونگ تا پوسو کچھ یارا پیغمبر علیہ السلام دور کے صحابو دور کے دا سی ترسا پورے چکم اذان کی گی اگر کہ محمد الرسول اللہ شتا نشتا ور کے کنا لا الہ الا اللہ بانی اذان ختمی گی لو لہذا دیتا سوئی بدعت دویم کہ بالفرض تاسو گورے بعض خلق دا اذان نہ پہلا وی الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وی کہ نہ وی تاسو ٹولو اوری دلی دی نو مونگ با دی تپوس کو چی دا کل اتوین استاس سوچتے نو اگا با یو سوچ دا سرگند کی چیارا زمان دا سوچتے چی پیغمبر علیہ السلام حاضر ناظر دے دکا یا چاہ دا پارا استعمالی کی دا اللہ دا پارا نو کدا دا سوچ وی چی سنگا اللہ پاک درجہ را دا سی دا چاہ درجہ را پیغمبر علیہ السلام نو مونگ بور دے اس خطا شرکو کو سشیدو کو شرک دے کو زکا حاضر ناظر ذات صرف سوکتے اللہ دو جواب را کچھ نا زما خدا سوچ نہ دے زما خدا عقیدہ نہ دا زی مینی نہ وے ما سش نہ وے ما مینی نہ عشق نہ وے مونږ بوته خیر دے زدا بیا خو خیر دے خو بیا را ته دا وایا چې دا بانګ نه پیلې ولې وي بل دې می ولې نه وي نو دی وای چې بانګ نه پیلې زکه هم چې دې کې ثواب دیو او دا یا سنت یا صحابه دور کی شی وی نہ بورتا بیا مونگا وای چې بیا ته ثابت کا پیغمبر علیہ السلام دور کی شیوی کہ صحابہ دور کی شیوی کہ تابعین دور کی شیوی کہ تبع تابعین دور کی دیو دور کی نہیں شیوی نو لہذا شرک نہ خو بچ شوی خو سکے غیر شوی بدعت کے غیر شوی نو ہر نوے کار هغه بیا په دین کې راوستل او سی ګړل د ثواب په نیت کول چې دا پکې لا ثواب هم نه چې تی سنت غني خو ثواب به ملاويږي نو لہذا
دې ته بیا سوی بدعت او ما تاسو ته وی چې یو بدعت حسن دی بدعت حسن چاته وي لکه پیغمبر علی السلام دور کې قالین پکې نو کنه نو شون کې ضرورت ته چې چرته موږ داسې وایو چې بدعت دې ته وایي چې د پیغمبر د الله او د حدیث مخالف دي کې نه نو بیا هو حدیث کې دام نشته چې قرآن مجید باندې بازار زیر لګاو او حدیث کې نه دی راغلی نو پیغمبر علیه السلام لګوي نو صحابه لګوري نو بیا دې ته بدعت وایي نو دې د وجنه دوه په دوه حصو باندې تقسیم کړ یو ته بدعت حسن ویل شي او یو ته بدعت سیئه ویل شي به هر حال ما صرف تاسو ته دا یو دوه مثالونه پیش کړل داسې ډېر مثالونه وي تاسو ته مخې ته راځي چې دا بدعات دي او الله پاک دې دغه بدعاتونه مونږه وساتي الله دې زموږ تاسو په حال باندې رحم وکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।